په دې کلاس کې به موږ دا زده کوو چې یاره په والمارټ کې کوم ټایپس وایلیشنز وي، کوم ټایپس سسپنشنز وي، په کوم وجوهاتو باندې زموږ اکاونټ ډي اکټیویټ کېدلی شي او موږ به د هغې نه ځان څنګه بچ کوو، مطلب موږ به د دې وایلیشن نه ځان څنګه بچ کوو. نو دا ډېر امپورټنټ کلاس دی. بیسیکلی موږ سره په والمارټ کې 2 ټایپس وایلیشنز وي، 2 ټایپس سسپنشنز وي موږ سره، چې اولنی دی موږ سره په دې کې performance based suspensions او دویم دی موږ سره suspensions on policy violations. دا 2 ټایپس وایلیشنز دي موږ سره په والمارټ باندې. اوس موږ ګورو چې دا څنګه وایلیشنز دي او موږ به د دې نه ځان څنګه بچ کوو. دا ډېر زیات امپورټنټ کلاس دی. انشاءالله چې د دې وایلیشن نه تاسو ځان وساتو نو ستاسو اکاونټ به بالکل سیکیور وي او تاسو به ښه په اسانه سره خپل اکاونټ رن کولی شئ. سټیپ بای سټیپ موږ په دې ټولو باندې خبره کوو او زه کوشش کوم چې تاسو په دې باندې په اسانه سره پوه شئ او بعد کې بیا تاسو ته هیڅ قسم څه مسله را نه شي په اکاونټ کې. نو لومبی چې دی په اکاونټ بیس چې کوم سسپنشن دی موږ په دې باندې خبره کوو چې یاره دا کوم ټایپ وایلیشن دی او د دې نه موږ ځان څنګه بچ کوو. که چېرته تاسو 2 سټیپ ډراپ شپینګ کوئ یا ډایرکټلی ډراپ شپینګ کوئ نو بیا دا کلاس چې دی دا ستاسو لپاره ډېر زیات امپورټنټ دی، ډېر زیات ضروري دی، ځکه چې دا مسلې چې دي تاسو ته په 2 سټیپ او ډایرکټلی ډراپ شپینګ کې راتللی شي. مطلب دا کامن مسلې دي په 2 سټیپ او ډایرکټلی ډراپ شپینګ کې. نو دا کلاس چې دی دا تاسو ښه په غور سره وګورئ چې بیا راته بعد کې څه مسله نه وي. ښه لومبی دی موږ سره اکاونټ بیس چې کوم سسپنشن دی په هغې باندې موږ خبره کوو. ښه لومبی به زه پرفارمنس ته لاړ شم. لومبی موږ د پرفارمنس بیس په وایلیشن باندې خبره کوو. مطلب اول موږ دا زده کوو چې یاره دا څه قسم وایلیشن وي او د دې په وجه باندې زموږ اکاونټ څنګه ډي اکټیویټ کېدلی شي. مطلب که چېرته تاسو 2 سټیپ ډراپ شپینګ کوئ یا تاسو ډایرکټلی ډراپ شپینګ کوئ یا تاسو اف بی ایم کوئ نو بیا به تاسو د دې میټرکس ډېر زیات خیال ساتئ چې دغه چې وي چې دا میټرکس تاسو سټرونګ وي. او که چېرته تاسو ډبلیو اف ایس کوئ نو بیا نو د ډبلیو اف ایس بیا د دې سره څه تعلق نشته. اوس موږ 1 by 1 میټرکس ایکسپلین کوو چې یاره د دې څه مطلب دی او دا به موږ څنګه سټرونګ ساتو او د دې پرفارمنس موږ نه په څه وجه باندې خرابېدلی شي. ښه اول دی موږ سره آن ټایم ډیلیوري. آن ټایم ډیلیوري به موږ سره څه وي 95%. دا موږ سره سټینډرډ وي چې کله موږ سره د دې نه ښکته شو نو زموږ د اکاونټ هیلث چې دی هغه به خرابېږي او دا به موږ سره ریټ ته ځي. ټیک ده. نو په کار موږ ته دا ده چې یاره موږ خپل آرډر چې دی هغه په ټایم باندې ډیلیور کړو چې موږ ته څومره ټایم راکړی دی والمارټ چې په هغې کې موږ دننه خپل آرډر چې دی هغه کسټمر ته ډیلیور کړو. نو چې کله تاسو خپل آرډر په ټایم باندې ډیلیور کوو نو ستاسو دغه پرفارمنس چې دی دا به سټینډرډ وي. دویم دی موږ سره کینسلیشن. کینسلیشن اوس په کوم وخت کې موږ ته راځي لکه څنګه چې ما تاسو ته وویل چې یاره که چېرته موږ ډراپ شپینګ کوو نو دغه مسلې چې دي دا موږ ته راتللی شي نو په هغې کې یو کینسلیشن هم دی. دا موږ ته په هغه ټایم کې راځي لکه فار ایگزامپل تاسو ډراپ شپینګ کوئ او تاسو ته یو آرډر راغلو والمارټ تا ته ټایم درکړی چې یاره مطلب دا آرډر چې دی دا به ته په 4 ورځو کې کسټمر ته دا ډیلیور کړې. خو دغه آرډر چې دی ته خو ډراپ شپینګ کې تا سره خو سټاک نشته. دا آرډر چې دی دا ان سټاک نه دی، دا آوټ آف سټاک دی. نو په دې 4 ورځو کې چې دی دا آرډر چې دی دا سټاک ته رانلو تا ویټ کوو چې یاره څنګه ان سټاک شي زه به یې کسټمر ته شپ کوم خو دا ان سټاک نه شو نو ستا آرډر چې دی هغه به آټو کینسل شي. چې کله هغه آټو کینسل شي نو ستا کینسلیشن ریټ چې دی هغه به زیاتېږي او تا سره چې کوم سټینډرډ ریټ دی نو دا په کار دی چې یاره دا 2% وي. اوس چې دی زموږ تاسو کتلی شئ چې 30% دی او زموږ هغه ریټ ته تللی دی او ارجنټ دی. مطلب دا زموږ د اکاونټ دا هیلث چې دی دا ټیک نه دی. صحیح شو. دا ما سره یو نیو اکاونټ دی او انشاءالله دا به درته زه څه ټایم بعد وښیم چې دا د دې پرفارمنس اوس څنګه دی، د دې هیلث اوس څنګه دی. ټیک ده. دویم دی موږ سره ویلیډ ټریکینګ. ویلیډ ټریکینګ چې کله موږ یو غلط ټریکینګ استعمال کړو لکه څنګه غلط ټریکینګ یو خو موږ داسې وي که نه
دا تیار ټریکینګ ملاویږي لکه یا 100 باندې یا 200 باندې تا ته ټریکینګ درکوي او هغه تا ته اکثر داسې ټریکینګ درکوي چې هغه آلریډي یوز شوی وي هغه آلریډي اپډیټ شوی وي چې کله موږ هغه ټریکینګ یوز کو نو موږ ته بیا زموږ د ټریکینګ چې کوم میټرکس دی نو د دې باندې بیا امپیکټ پریوزي ٹھیک ده یا موږ داسې وکړو چې زموږ اډر ډیلی ور دی او موږ ان ټرانزیټ ټریکینګ ورکو نو په دې وجه باندې زموږ د ټریکینګ چې کوم دا میټرکس دی دا امپیکټ کیدلی شي زه تاسو ته بار بار وایم که چېرته تاسو WFS کوئ نو هغې کې بیا تاسو ته دا مسلې نه راځي ځکه دا هر څه چې دي دا ما تاسو ته ویلي چې دا ټول کار چې دی هغه بیا د والمارټ نه تاسو ته بیا د ټریکینګ ضرورت شته نه تاسو ته د اډر د ډیلیور کېدلو ضرورت شته دا ټول هر څه بیا والمارټ په خپله کوي صرف به تاسو انوینټري والمارټ ته لیږئ مطلب تاسو به خپل سټاک پوره کوئ او نو ټول کار چې دی هغه د والمارټ دی دې سره ستاسو بیا څه کار نشته خو که چېرته تاسو ډراپ شپینګ کوئ یا تاسو FBM کوئ نو بیا به تاسو د دې ډېر زیات خیال ساتئ او د دې په وجه باندې ستاسو اکاونټ چې دی هغه ټرمینیټ کېدلی شي ما تاسو ته مخکې مې ویل چې یو وي ټرمینیشن یو وي سسپینشن او یو وي لیسټینګ سپریس چې کله ستاسو اکاونټ ټرمینیټ شي نو د هغې څه حل نشته د هغې هیڅ سلوشن نشته بس ستاسو اکاونټ چې دی هغه لاړ هغه بیا دوباره نه ریانسټیټ کېږي یو وي سسپینشن او یو وي لیسټینګ سپریسډ نو د دې حل شته دی مطلب که چېرته ستاسو اکاونټ سسپینډ شي نو هغه بیا واپس ری اکټیویټ کېږي یا ستاسو لیسټینګ چې دی هغه سپریس شي نو د هغې حل هم شته دی بل دی سیلر ریسپانس اوس مطلب تا ته چې کله سیلر ایمیل وکړي تا ته میسج وکړي نو تا ته پکار دی ګوره ها अब موږ ته چېرته شو کېږي دلته تاسو کتلی شئ دلته یو ټیب دی دلته اکثر مطلب کسټمر کینسلیشن ریکویسټ وکړي یا نور یا بله څه خبره وي کسټمر تا ته میسج کړی وي نو تا ته پکار دی چې په 48 غنټو کې کسټمر ته ته ریسپانس ورکړي که چېرته تا هغې ته ریسپانس ورنه کوو نو دلته تاسو کتلی شئ نو دلته ستاسو دا سیلر ریسپانس چې دی دا به ښکته کېږي اوس چې دی دا سټینډرډ دی بالکل ګرین دی نو که چېرته تاسو ریسپانس نه ورکوئ نو 48 غنټې بعد چې دی ستاسو چې کوم دا میټرکس په دې باندې بیا امپیکټ پرېوځي دا بیا راښکته کېږي بل دی موږ سره ریفنډ په کوم ټایم کې تاسو ته راځي تاسو کوشش کوئ چې کسټمر ته هغه آرډر ډیلیور کوي هغه سیز ورته شیپ کوي هغه سیز ورته ولیږئ چې کوم کسټمر غوښتی وي مطلب تاسو ته آرډر رالو او د هغې ویټ چې دی تقریبا 20 ګرام دی صحیح شو نو تاسو کوشش کوئ چې سیم تاسو میچینګ وکړئ چې کسټمر تاسو نه کوم آرډر غوښتی چې تاسو ورته ایگزیکټ هماغه پروډکټ ورته شیپ کړئ که چېرته په ویټ کې یا په مطلب د هغې په ویریشن کې فرق و نو کسټمر به تا ته واپس به تا ته ریټرن کوي او ستا نه به ریفنډ اخلي چې کله ستا نه ریفنډ اخلي تا ته ریټرن راځي نو دا به ستاسو خیږي دا به زیاتېږي او دا سټینډرډ پکار دی د چې نه کم اوس دا موږ سره صحیح نه دی او که چېرته تاسو د دې خیال نه ساتو دا ستاسو سټینډرډ نو ستاسو اکاونټ چې دی هغه ټرمینیټ کېدلی شي مطلب هغه واپس نه ری اکټیویټ کېږي نو تاسو کوشش کوئ چې که چېرته تاسو ډراپ شپینګ کوئ یا FBM کوئ نو تاسو د دې ډېر زیات خیال وساتئ چې دا ستاسو سټینډرډ وي که چېرته ستاسو دا سټینډرډ نو ستاسو اکاونټ چې دی هغه ټرمینیټ کېدلی شي مطلب هغه بیا واپس نه ری اکټیویټ کېږي او زه تاسو ته دلته یو خبره کوم زه تاسو ته دلته یو مشوره در کوم چې تاسو ډایرکټ ډراپ شپینګ مه کوئ او په نیو اکاونټ باندې خو بالکل ډراپ شپینګ مه کوئ انشاءالله زه بیا تاسو ته یو ټریک ښیم که چېرته تاسو ډراپ شپینګ هم کوئ نو بیا به تاسو ته مسلې نه راځي خو په نیو اکاونټ باندې ډایرکټ چې دی ډراپ شپینګ هغه ریکمنډډ نه دی اوس که یو کس داسې کوي چې یاره 20% یا 30% دا WFS کوي او د هغې سره مطلب باقي ډراپ شپینګ کوي نو بیا امکان شته چې یاره د هغه اکاونټ چې دی هغه سیکیور وي اته بیا ډېر زیاتې د ډي اکټیویشن او د سسپینشن به ورته بیا ډېر چانسز به نه وي د هغه د اکاونټ نو تاسو کوشش کوئ چې په نیو اکاونټ باندې چې دی
ډایرکټلی ډراپ شیپینګ مکوئ دا نه دی ریکمنډډ مطلب ریفند تاسو ته په هغه ټایم کې راتللی شي چې کله تاسو کسټمر ته یو غلط آیټم ولیږئ تاسو کوشش کوئ چې کسټمر تاسو نه کوم یو آیټم غوښتی وي کوم یو آیټم یې مطلب آرډر کړی وي نو تاسو سیم ایگزیکټ هماغه آرډر چې دی هغه کسټمر ته ډیلیور کړئ د هغې لپاره تاسو کوشش کوئ چې ډیپ میچینګ کوئ چې کله تاسو کسټمر ته غلط آرډر لیږو نو بیا زیات چانسز دي چې تاسو ته ریفند راشي او دې ته یو بل سسپینشن هم ویلی شي لکه فولفلمنټ ډسکریپنسیز ما چې تاسو ته مخکې کومه خبره وکړه چې کله تاسو نه کسټمر یو آرډر وغواړي او هغه ته ایگزیکټ هماغه آرډر میلاو نه شي هغه ته غلط آیټم میلاو شي چې کله تاسو بار داسې غلطۍ وکړئ نو ستاسو اکاونټ چې دی هغه فلیګ ته لاړ شي صحیح شو او بعد کې چې دی هغه به ستاسو اکاونټ چې دی هغه به والمارټ ټرمینیټ کړي ښه د دې نه بعد دی موږ سره سسپینشن آن پالیسي وایلیشن د دې نه مخکې موږ اکاونټ بیس وایلیشن اوس دی پالیسي بیس وایلیشن ښه په دې کې موږ سره لومبی دی آنلاین اربیټراج یا کمپیټیټر فولفلمنټ تاسو ته ما مخکې ویل چېرې تاسو ډایرکټلی ډراپ شیپینګ مه کوئ دا په هغه ټایم کې ستاسو اکاونټ ټرمینیټ کېدلی شي او دا وایلیشن ستاسو په اکاونټ باندې راتللی شي چې کله تاسو د بل پلیټفارم نه ډراپ شیپینګ کوئ لکه فار ایگزامپل تاسو والمارټ ټو امازون ډراپ شیپینګ کوئ یا سیمس کلب نه کوئ یا تاسو ای بی وغیرہ ټارګیټ نه کوئ تاسو نو که چېرته تاسو ډایرکټلی ډراپ شیپینګ کوئ نو امکان شته چې ستاسو اکاونټ چې دی هغه ټرمینیټ شي او دغه وایلیشن ستاسو په اکاونټ باندې راشي نو کوشش کوئ تاسو په سٹارټ کې ډراپ شیپینګ مه کوئ دا ولې ریکمنډډ نه دی په دې کې اکثر دا مسلې راځي لکه فار ایگزامپل یو کسټمر چې دی هغه آرډر وکړو چې هغه آرډر وکړو هغه آرډر د والمارټ نه کړی دی او تا ورته آرډر شیپ کو د سیمس کلب نه یا ولې تا د ټارګیټ نه شیپ کو یا ولې تا د امازون نه شیپ کو نو چې کله هغه کسټمر ته ورسي نو هغه پیکیجنګ بدل وي هغه مطلب د ای بی پیکینګ وي یا د امازون پیکینګ وي یا د ټارګیټ پیکینګ نو په دې ټایم کې چې دی کسټمر هغه بیا کمپلین کولی شي چېرې ما خو آرډر د والمارټ نه کړی او ما ته د امازون نه میلاو شو یا ما ته د ای بی نه میلاو شو یا ما ته د ټارګیټ نه میلاو شو نو دې ټایم کې چې دی ستاسو اکاونټ چې دی هغه بیا ټرمینیټ که چېرته تاسو ډراپ شیپینګ بیا کوئ اول خو ما تاسو ته وویل چېرې په نیو اکاونټ باندې چې دی هغه ډراپ شیپینګ چې دی هغه ریکمنډډ نه دی نو بیا تاسو وکړئ یا تاسو والمارټ ټو والمارټ وکړئ یا ټو سټیپ ډراپ شیپینګ وکړئ لکه ټو سټیپ کې بیا داسې وي چې کله تاسو مطلب یا سیم کلب شو یا مطلب امازون شو ای بی شو چې هر یو پلیټفارم تاسو به د هغې نه مطلب 10-15 یونټې والي 10-15 یونټې د هغې نه به د هغې پیکیجنګ ختم کړئ چې کله تاسو د هغې نه پیکیجنګ ختم کړئ نو بیا تاسو هغه د خپل پیکینګ سره د خپل پیکیجنګ سره کسټمر ته شیپ کولی شي نو په هغې کې بیا ریسک نشته او که چېرته تاسو والمارټ ټو والمارټ ډراپ شیپینګ کوئ نو په هغې کې هم دا وایلیشن چې دی هغه بیا نشته مطلب کم دی ورکې نو زه تاسو ته دا مشوره در کوم چې تاسو یا ټو سټیپ ډراپ شیپینګ وکړئ یا والمارټ ټو والمارټ وکړئ او ډایرکټلی چې کوم ډراپ شیپینګ دی دا تاسو مه کوئ په دې کې تاسو ته دا ایشو راتللی شي او دا وایلیشن تاسو ته راتللی شي په دویم نمبر دی موږ سره برانډ کاونټر فیلډ یا آی پی کمپلین مطلب یو برانډ دی د هغې پروډکټ چې دی وداوټ پرمیشن ته هغه سیل کړي د هغه ټریډ مارک دی د هغه خپل برانډ دی او هغه ته سیل کړي په دې ټایم کې تا باندې کاپي رایټ راتللی شي نو چې کله تا باندې آی پی کمپلین راشي یا تا باندې سټرایک راشي کاپي رایټ سټرایک په تا باندې راشي نو والمارټ بیا ستا اکاونټ سسپینډ کولی شي نو تاسو کوشش کوئ چې تاسو د دې خبرو ډېر زیات خیال وساتئ که چېرته تاسو غواړئ چې ستاسو اکاونټ دی سیکیور وي ستاسو اکاونټ دی محفوظ وي ستاسو اکاونټ کې د څه مسله نه وي نو تاسو ته بیا پکار دی چې تاسو د دې خبرو ډېر زیات خیال وساتئ نو انشاءالله تاسو ته بیا هیڅ قسم څه مسله نه راځي او ستاسو اکاونټ به د همیشه دپاره سیکیور وي